راغلی او هر کله تاسو ته په کمپیوټر ورډ کې زه محمد ادریس او نن موږ د ټوکیټ 18 نمبر ټیټوریل جوړو. په دې ټیټوریل کې موږ ډیسکس کوو سکیل کمانډ اند سټریچ کمانډ. زه خپل کلاس طرف ته ار ای سی سپیس په کیبورډ کې پریس کوم، کلیک کوو او بل فایل کلیک کوو. موږ سره یو ریکټنګل جوړ شو، دا موږ سکیل کوو. اس سی سکیل سلیکټ ابجیکټ رائټ کلیک پک پوینټ آر ریفرنس. موږ چې زموږ سره دا کم ریکټنګل دی دا 1 برابر دی، دا د دې په دوګنا کوو. مونږه دا څومره چې دی د دې په دوګنا کوو مونږه دا نو مونږ به 1 سپیس ورکو او 2 سپیس ورکو. دا ریکټنګل د هغې په ډبل شو. دا مې سلیکټ کو، دا مې اریز کو، ای سپیس مې په کیبورډ کې پریس کو، آر ای سی سپیس مې په کیبورډ کې پریس کو، کلیک مې وکړو، ریکټنګل لالم 1 فیټ کاما 1 فیټ. دا زه سکیل کوم. اس سی سکیل سلیکټ ابجیکټ رائټ کلیک پک پوینټ آر ریفرنس. زم چې دا د 1 برابر دی 1 سپیس او 2 سپیس، دا د 2 برابر کړ. ډي آی ډسټنس کمانډ راوړو، دا چې کو ډي آی سپیس هم په کیبورډ کې پریس کو، فرست پوینټ او سیکنډ پوینټ 2 فیټ او 2 فیټ، یعنی دا ریکټنګل زموږ سره 2 فیټ شو. اوس آر ای سی سپیس رالم، ساری آر ای سی نه اس سی سپیس سکیل کمانډ دی، سلیکټ ابجیکټ رائټ کلیک پک پوینټ آر ریفرنس. چې دا د 1 برابر دی دا د 2 برابر کړو، دا اوس 4 فیټ دی ځکه چې 2 موږ د 1 برابر کړو. زد سپیس ای سپیس په کیبورډ کې پریس کوم چې موږ ته ریکټنګل ډسپلی ته راشي. ډي آی رالم، دا پوینټ هم 4 فیټ او دا هم 4 فیټ. اوس زه واپس ریکټنګل ته 1 فیټ ته راوړم، نو اس سی سکیل سلیکټ ابجیکټ رائټ کلیک پک پوینټ آر ریفرنس. چې دا د 4 برابر دی دا د 1 برابر کا، 4 سپیس به وو بیا به 1 سپیس وو. ساری اس سی سکیل سلیکټ ابجیکټ رائټ کلیک پک پوینټ آر ریفرنس آر سپیس 4 سپیس 1 سپیس. डी आई बराबर डिस्टेंस कमांड डी आई स्पेस हम प्रेस को, फर्स्ट पॉइंट 1 फीट और दा हम 1 फीट. دا زموږ سره سکیل کمانډ یو پوینټ شو. بل ځان چې دا زه د دې لاین F8 ورته ان کوم او د دې لاین ترمنځ زه پکس کوم. نو اس سی سکیل سلیکټ ابجیکټ رائټ کلیک پک پوینټ آر ریفرنس، دا پوینټ او دا پوینټ پر راوالو په دې به ولګو. اس سی سکیل سلیکټ ابجیکټ رائټ کلیک پک پوینټ آر ریفرنس، فرست پوینټ او سیکنډ پوینټ پر راوالو په دې به ولګو. دا موږ سره سکیل شو، دغه لاینونو ترمنځ پکس شو. بیا راځو دا زه سټریچ کوم. دا زموږ سره سټریچ کمانډ دی، اس ټي آر شارټ کې دا سټریچ کمانډ. په دې مې سلیکشن واغست، په دې به زه کلیک وکړم سټریچ کمانډ او داسې دا زه وړم دا زموږ سره 1 ریکټنګل موو کېږي. په دې به موږ کراس راځو په یو کارنر، لکه اس ټي آر سپیس ته دې شارټ کي ده، په دې به کراس داسې راشو، کلیک به وکړو، رایټ کلیک پک پوینټ به وکړو، دا داسې 1 فیټ موو کوم، نو دا زموږ سره 1 فیټ سټریچ شو. دا زموږ سره سټریچ کمانډ د کمپیوټر ورلډ د طرف نه زموږ سره دا ټوکیټ 18 نمبر ټیټوریل. په نیکسټ ټیټوریل کې به انشاءالله موږ ټریم او ایکسټینډ کمانډ ډسکس کوو.